دلته هغه ساحه ده چې دلته امنیتي کمرې لګېدلې یا بطور 24 تا فعال است و تصویرش به قماندانی بیشتر که شما دیدید در مدیریت کامرا قابلیت کنترل داره. در اونجا تصویرش همزمان کنترل میشه. عمری خالد عمری اورما یو کاناډایی کورلا د سرمایي رنگ ماډل 9 نمبر پلیټ من پیچار. بنانی کامرا فعلا در کوی تلویزیون است بس. بله فقط هم یک شهر میگیره یا این چرخش هم داره؟ نه خیر، این کامرا کس کامرای متعلق است. این کامرایی هستش که در نقاط مختلف شهر کابل نصب به خاطر تامین امنیت شهروندان عزیز. د امنیتي کمرو د لګولو وروسته کوم مثبت لاسته راوړنه شته؟ چمنی وزیری په ساحه کې هلته کامرې چک کې او موټر لمبر پلیټ او شای ټول مشخص شول او مشخص ځای کې موټر ولاړ وو او خپل هغه ساحې ته لاړو. هغه موټر هم د چکتن ته پیدا کړ. در هر کوچه و پس کوچه و در هر قسمت‌های بازار در هر جایی که کمره امنیتی نصب باشه امنیت بهتر می باشه.